کابل کې د امارت ځواکونو لخوا خطرناک عملیات. د داعش خطرناک کسان وژل شوي. دا عملیات چیرته شوي او وروستي جزئیات څه دي؟ ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو ځواکونو بیګا یو ځل بیا د کابل ښار په ختیځ کې په 8مه ناحیه کې پر یو کور چې د طالبانو په وینا د اسلامي دولت ډلې یا داعش مرکز برید وکړ. د کابل ښار د 8مې ناحیې په سید نور محمد شاه مینه کې بیګا د ماښام له لمانځه وروسته یو ځل بیا خلک د ډزو او چاودنو اوازونه وویرول. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي هغه ځای چې امنیتي ځواکونو عملیات پرې وکړل د اسلامي دولت ډلې یا داعش پټنځای و او په دې ځای کې پټو کسانو په پخوانیو حملو کې لاس درلود. هغه زیاته کړه د کابل ښار د 8مې ناحیې په مربوطاتو کې د داعشي خوارجو یو پټنځای باندې عملیات ترسره شول. دا یوه مهمه شریره ډله وه چې د کابل په وروستیو پیښو کې لاس درلود او تعقیب شوي و چې ځای یې پیدا شو. مجاهد وایي چې په سیمه کې د ملکي خلکو د شتون له کبله د دوی عملیات په احتیاط سره پر مخ تلل. په افغانستان کې د امنیتي پیښو په اړه د کره معلوماتو ترلاسه کول د خبریالانو او رسنیو پر فعالیت د طالبانو د بندیزونو له کبله ستونزمن شوي دي. د بیګانۍ نښتې د تلفاتو په اړه خپلواکو سرچینو تر دې دمه څه نه دي ویلي، خو مجاهد پر ټویټر په یو بیان کې یادونه کړې چې د داعش ډلې څو تنه وسلوال هلته وژل شوي دي. هغه همداراز ویلي چې د داعش په دې مرکز کې بهرني وګړي هم اوسېدل. طالبانو له دې مخکې هم په کابل او نور ولایتونو کې د داعش ډلې پر مرکزونو حملې کړي دي او دې ډلې ته د درنې مرژوبلې د اړولو ادعا یې کړې ده. څه باندې 5 اونۍ مخکې طالبانو خبر ورکړی چې د دوی ځواکونو په کابل او نیمروز کې د عملیاتو پر مهال د داعش ډلې 8 غړي وژلي او 7 تنه یې ژوندي نیولي دي. داعش ډلې په دې وروستیو کې چینایي وګړو پر یو میلمستون او له هغه مخکې د کابل پر هوایي ډګر د بریدونو په ګډون د یو شمېر خطرناکو حملو مسؤلیت منلی دی. دې ډلې د 2021 کال په اګست میاشت کې له افغانستانه د نړیوالو ځواکونو د وتلو په شپو ورځو کې هم د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې د هغې خونړۍ حملې مسؤلیت ومانه چې نږدې 170 افغانان یې ووژل.